کابل ښار د یکشنبه په ورځ د بي چودنې شاهد وو. دا چاودنه د کابل د پوځي هوایي ډګر په بهرني قرول باندې شوې ده. کورنیو چارو وزارت وایي په دې پیښه کې یو شمیر کابل ښاریان وژل شوي او ځینې نور ټپیان دي، خو په پیښه کې د مرژوبلې کره شمیرې په اړه څه نه وایي. د پیښې یو شمیر عیني شاهدان زیاتوي چې امبولانسونو د دې پیښې ټپیان وژل شوي روغتونونو ته ولېږدول. همین فشار که شده بود یکی از نزدیکای ما کمی پارچه خورده بود، فعلا امارات او را برده در شفاخانه 400 بستر در تداوی هستند، صحتشان خوب است. تلفات ملکی داشت یک ذره تا بالا، مردم زخمی شده بود که داد بازارجل بدرسه که مسئولین آمد اجرات خود کردن. بلخوا یو شمیر امنیتي سرچینو الجزیری ته ویلي چې په دې پیښه کې لس کسان وژل شوي او اته نور ټپیان شوي دي. چند لحظه پیش صدای انفجار دیده شد، دا میدان دیگه وحشتناک بود، مردم می رفتن گریز گریز بود، دیگه زخمی ها چند تا دیده شد، دیگه امبولانس ها زخمی ها می برد. دیگه چیزی کم ساعت 8 بود که میجا موترم استارت کردم تا شدم که یک دفعه صدای انفجار شنیدم. دیگه مردم پراگنده شد. دا چاودنه د 2023 زیږدیز کال په لومړۍ ورځ وشوه. تر دې وړاندې هم کابل کې یوه ډله بریدګرو پرچینۍ اتباعو برید کړی وو چې په پایله کې درې کسان وژل شوي او اتلس نور ټپیان شوي وو.